Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. Today we are going to study the third lesson of Unit 9. And this lesson is in your grade 9 English book, page 94 to 95. Open your books, turn to page 94. Let's start our today's and third lesson of Unit 9 with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. ګرانو زده کوونکو تاسو ټول ته بیا هم ښه راغلاست وایم. د انګلیسي مضمون ته مو نن ورځ موږ دریم لوست د نهم څپرکي لولو. مهم او اړین لوست دی. دغه لوست هم ستاسو د نهم ټولګي د انګلیسي مضمون په 94 نه تر 95 پاڼو کې دی. کتابونه مو راخلاص کړئ، 94 پاڼه هم راواړوئ. راځئ چې دریم لوست مو د سختن تعالی په سپیڅلي نامه پیل کړو او پای ته یې ورسوو. But before to start our today's lecture, let's have a short look to the previous lecture. Our previous lecture was Unit 9, Lesson 2. There we have studied about 3 sections: vocabulary, reading, homework. You had a homework too, so your homework is very important for us, so you should do your homeworks. ګرانو زده کوونکو، مخکې له دې نه چې نوی لوست پیل کړو، تېر لوست ته به هم یوه کتنه وکړو. تېر لوست موږ نهم څپرکی دوم لوست و. هلته موږ درې برخې د لوستلو لپاره درلودې. vocabulary د لغاتو برخه وه. reading مو درلوده چې د inventors، هغه هم women inventors په اړه موږ وغږېدلو، د ښځینه مخترعینو په اړه وغږېدلو په reading برخه کې. او تاسو کورنۍ دنده هم درلودله چې هیلهمند یم تاسو کورنۍ دنده ترسره کړې وي، او د کورنۍ دنده ترسره کول ډېر مهم دي ستاسو لپاره. So this was our previous lecture. Let's start our today's lecture. Our today's lecture is Unit 9, Lesson 3. Here we are going to talk about 4 sections: conversation, grammar, writing, and at the end you have a homework too. د نن ورځې لوست به هم پیل کړو چې نهم څپرکی دریم لوست دی او 4 برخو باندې موږ په دغه لوست کې غږیږو. conversation د خبرو اترو برخه ده. grammar writing د لیکلو برخه. په پای کې کورنۍ دنده هم تاسو لرئ چې په دغه برخو باندې زموږ د نن ورځې لوست راسرخي. So let's start our today's lecture from the first title, which is conversation. راځئ چې د نن ورځې لوست له لومړي ټایټل یا عنوان څخه پیل کړو، کوم چې conversation دی. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. په ای برخه کې تاسو راغلي چې in pairs په جوړی ډول باندې practice the following conversation with your partner. لاندنۍ محاوره هم له خپل پارتنر سره تمرین کړئ، پریکټس کړئ. نو پریکټس تمرین کړئ. student 1 او student 2 ترمنځ محاوره ترسره شوې ډېره مهمه او اړینه او تر ټولو سخته محاوره وه تر اوسه پورې چې موږ د انګلیسي مضمون کې لوم ټولګي نه درلودلی. student 1 او student 2 ترمنځ محاوره او خبرې اترې کیږي. student 1 وایي do you know that there are over a billion bicycles in the world? وای آیا پوهیږي چې له 1 بلیون څخه ډېر بایسکلونه په نړۍ کې شته یا شتون لري. 1 بلیون چې دی 1000 میلیونه دی، او 1 میلیون چې دی 10 لکه دی، او 1 لک چې دی بیا 100,000 دی، او 1000 هم تاسو پوهیږئ چې 1000. نو 15 بلیون څخه there are over a billion. له 1 بلیون څخه له 1000 میلیون څخه ډېر سایکلونه په نړۍ کې شته. بیا student وایي sorry, how many bicycles are there? بخښنه غواړم، څومره بایسکلونه هلته دي یعنې په نړۍ کې دي؟ بیا student 1 ورته وایي 1 billion. 1 بلیون یعنې 1000 میلیونه بایسکلونه. 1 billion. It says here that Patrick Macmillan invented it in 1839. وای 1 بلیون یعنی 1000 میلیونه بایسکلونه په جواب کې دغه وای. بیا ویل کېږي چې پټریک ماکمیلان په 1899 زیږدیز کال کې بایسکل اختراع کړی. بیا student ورته وایي چې pardon هم بخښنه غواړم، یعنی پوه نشوم، بیا یې راته ووایه. pardon بخښنه غواړم. when did he invent it? کله هغه دغه اختراع کړ، کوم وخت کې او اختراع کله وو؟ بیا student 1 ورته وایي چې in 1839 په 1939 کې. په دوام سره بیا راځي چې but it seems that first Leonardo da Vinci drew a picture of a bicycle.
more than 300 years earlier after that he invented it. وای په 1809 کال کې مګر داسې وای ښکاري but it seems مګر داسې ښکاري چې لومړی لیوناردو دا وینچي 300 کاله د مخه د بایسکل انځور رسم کړی وو. بیا وروسته له هغه نه دغه پاتریک مکمیلان د بیا دغه سایکل وروسته له 300 کلونه د اختراع کړ. په دوام سره یې ګرانو زده کوونکو بیا سټوډنټ 2 پوښتنه کوي Who drew a picture of a bicycle? وای د بایسکل انځور چا رسم کړ؟ پوښتنه کوي. بیا هغه وایي دا وینچي بیا تاکید کوي. وای دا وینچي کشف کړ. دا وینچي هم ډېر یو غښتلی مخترع ده. بیا په دوام سره وایي چې he was a painter and an inventor from Italy. Good heavens. وای دا وینچي اختراع کړ. هغه یو نقاش و پینټر او یو انوینټور یعنی مخترع و. هغه هم له ایټالیا څخه و. بیا سټوډنټ ورته وایي چې what is its speed؟ د هغه بایسکل چې اختراع شوی دی او اوس دوی په اړه غږیږي وایي سرعت یا تیزی څومره وه؟ بیا سټوډنټ 1 ورته په ځواب کې وایي چې apparently the speed required for a bicycle is 268 kilometers an hour. وایي ظاهراً د بایسکل سرعت ریکارډ چې دی کوم ریکارډ باندې چې ثبت شوی دی سرعت په ساعت کې 268 کیلومتره دی یعنی 268 کیلومتره په یو ساعت کې یو بایسکل تللی شي دغه ریکارډ دی. بیا سټوډنټ 1 وایي sorry how many kilometers an hour؟ وایي بخښنه غواړم 100 کیلومتره په ساعت کې؟ بیا سټوډنټ 1 ورته وایي چې 268 kilometers an hour. وایي 268 کیلومتره په ساعت کې. بیا نو سټوډنټ 2 ورته وایي are you sure؟ وایي آیا مطمئنه یې؟ بیا سټوډنټ 1 ورته په ځواب کې برته وایي چې absolutely. وایي په بشپړ ډول په کامل ډول باندې زه مطمئنه یم. بیا په دوام کې وایي چې according to this he was riding behind a car. وایي د دې په مطابق وایي هغه ریکارډ چې دوی ثبت کړی مخکې په اړه وغږېدل 268. وایي دغه ریکارډ چې ده وایي کله هغه چې د behind of car و د موټر تر شا روانو دغه ریکارډ ثبت شوی دی. بیا په دوام سره سټوډنټ ورته وایي چې maybe شاید but you shouldn't believe everything you read on the web. وایي شاید هم داسې وي مګر ته باید په هر هغه څه چې په انټرنیټ کې لولې باور ونه لرې او باور باید پرې ونه کړې. بیا سټوډنټ 1 برته په ځواب کې ورته وایي چې then in 1980s it was developed and finally it became everybody's transport tool. وایي بیا په 1980 زیږدیز کال کې پرمختګ وکړ بایسکل پرمختګ وکړ او په پای کې and finally په پای کې وایي دا د هر چا د ترانسپورت وسیله شوه بایسکل ښي. نو فاینلی په پای کې یا په آخره کې او ډیولپ چې دی پرمختګ کولو ته وایي ګرانو زده کوونکو. So this was our today's lecture. If you have any questions you can ask me. Yes John please. According څه معنا لري؟ ډېر ښه. according په مطابق د دې په مطابق په معنا ده. مثلا وایي according to this د دغه کار په مطابق باندې نو مطابق ته according وایي اصل جانه په دې چې پوه شوی اوسئ. راځئ چې مخکې لاړ شو ګرانو زده کوونکو. مخکې د ګرامر په ای برخه کې بیا تاسو ته ویلي چې read the conversation again and complete the following sentences. وایي دغه conversation بیا ولولئ او دغه لاندې جملې هم complete بشپړ ته وایي. نو جملې دي اسانه جملې دي. there are over خانه خالی space the bicycles in the world. نو موږ د conversation په پایل کې ویلي چې there are over a billion bicycles. په همدې ډول باندې نور خانه خالیانې هم تاسو کولی شئ چې ډکې کړئ په ډېر اسانۍ سره.
Dear students, that was our conversation. I wish you learned a lot from that conversation. Let's go to the other part, which is grammar. راځئ چې د ګرامر برخه ته لاړ شو. د ګرامر په برخه کې هم د conversation برخه هیلهمند یم چې تاسو ښه زده کړي وي. د ګرامر په برخه کې sequence adverbs دي. موږ دلته د ترتیب قیدونه وایو. د توالي یا د ترتیب قیدونه وایو. د ترتیب قیدونه کومه دي؟ زه تاسو ته وایم په اسانۍ سره دغه جدول ته وګورئ. دغه جدول کې first, after, then, finally په همدې ډول باندې نورې کلمې هغه ټول sequence adverbs دي، یعنی د ترتیب قیدونه دي چې دلته تاسو ته ښکاري. First, Da Vinci drew a picture of a bicycle. وای لومړی ګورئ دغه لومړی چې څو قید شو هغه هم sequence adverbs دی. لومړی دا وینچي وای د بایسکل انځور رسم کړی وو. So first is sequence adverb. بله جمله ده چې after that Patrick Macmillan invented it. وای وروسته after is sequence adverb. وروسته بیا پاتریک ماکمیلان بایسکل اختراع کړ. نو دلته after adverb sequence دی یا sequence adverbs دی. بله جمله کې then in 1980s it was developed. وای بیا دلته then sequence adverb دی. بیا په 1980 کې وای د پرمختګ وکړ سایکل ښي. بیا بله جمله ده چې finally په نهایت یا په پای کې یا په آخره کې it became everybody's transport tool. وای په نهایت یا په پای کې د هر چا د ترانسپورت یا د لیږد رالیږد وسیله وګرځېدله. نو first, after, then, finally دا زموږ sequence adverbs دي. تاسو یې ښه وپېژنئ. بیا ډېر مسایل په راتلونکي ټولګیو کې موږ حتما لولو. نو ګرانو زده کوونکو د ګرامر د A سیکشن ته هم راځو، اکټیویټي د B سیکشن ته هم راځو. د A سیکشن کې تاسو ته ویلي چې rearrange the steps for scanning a photo, then complete the instructions with sequence adverbs. تاسو ویلي چې برته دغه سټپونه دغه قدمونه دغه مرحلې برته تنظیم کړئ. rearrange برته تنظیم کړئ. هغه هم for scanning a photo, then د فوټو یا د انځور د سکنولو لپاره بیا تاسو وایي تکمیل کړئ لارښوونې. هغه هم په sequence adverbs باندې یا د ترتیب په قیدونو باندې. So push the scanner button to choose the scanning option you want. So first push the scanner button. نو دلته تاسو sequence adverbs استعمال کوئ په لومړۍ، دومه، درېیمه او څلورمه شمیره کې. په اسانۍ سره تاسو کولی شئ مثلا at last press the start button to start scanning. په پای کې د start button ووهئ چې scanning را پیل کړي، scan کړي او د scan کول را پیل کړي. نو تاسو دلته sequence adverbs استعمالوئ. هر یو چې استعمال کوي معنا پیدا کوي ځان ته او تکمیل کیږي هم بشپړه کیږي هم. د بی سیکشن کې بیا تاسو ته څه ویلي؟ د بی سیکشن کې تاسو ته ویلي چې in pairs په جوړی ډول باندې take turns giving instructions on how to use the following inventions. بیا وایي نوبت ورکوي چې معلومات وړاندې شي د دې لپاره چې څه ډول دغه لاندنۍ انونشنز چې دي، اختراګانې چې دي، دوی څه ډول استعمال کړو. مثلا a blender، د کمپیوټر، د washing machine دی، دغه څه ډول استعمال شي. So dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from our today's lecture. Your writing section is your homework and is very easy. The A and B part is your homework. At writing, are you an inventor? Think of a useful object you can invent for home or school. وای آیا ته کوم مخترع وای فکر وکړه د یو مهم object په اړه، د یو مهم څیز په اړه چې تاسو یې کولی شئ اختراع کړئ د کور یا هم د ښوونځي لپاره. بیا یې تاسو ویل چې هغه object ته نوم ورکړئ، name the object. هغه object هم چې نوم ورکړه describe it and give instructions for using it.
بیا وایي تاسو هماغه توکي چې غواړئ اختراع کړئ هغه توضیح ورکړئ او په اړه یې معلومات ورکړئ چې څه ډول استعمالیږي. بیا تاسو ویلي کمپلیټ د ویب دغه لاندې جال هم تکمیل کړئ. څه نیم اف د انوینشن دی، what does it look like، څه ډول به دا بریښي یا ښکاري، what can it do، څه شی کولی شي، how can it help people، څه ډول خلکو سره مرسته کولی شي دغه ستاسو اختراع، how do you use it، څه ډول ته استعمالوي. دغه ویب به تاسو تکمیلوئ. بي برخه هم د رایټنګ ستاسو کورنۍ دنده ده. نو په دې چې د نن ورځې لوست مو ښه زده کړی وي دا اوس ستاسو کورنۍ دنده. تر دې چې بیا یو بل لوست تاسو ته وړاندې کوم تاسو به بښونکي سکتن ته لاس پر هم ښې چارې ولرئ. د خدای په امان. د بل درس نه پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.